السلام علیکم ملګریو زله به زما کله کوټی ګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو ورو د خپل د کلی د کوټی کانان د جنوزګی زینا کور تاسو وینئ لګیا ده د رنگ کور شروع ده د چونی په دې دیوال باندې او استاد لګیا ده د خیر سره حسابیانې چې کوم ده دومره کار وکړو د اینې دا دیوالو کوم چې مو یې دا ترانسفارمر لګېدلی ده دې ځای نه شروع کړي ده د خیر سره او مخکې پسې روان ده نو کوم نوی کار چې دیوال مو یو وهلی و عصب ته نو هغې باندې دا تاسو وینئ دې ځای نه سبیا نه شروع شوي ده او د خیر سره چونې کار سټارټ شو پکې نو بس دا د چونې کار به هم تقریبا دوې درې ورځې ټیمه ښه دي د خیر سره تاسو وینئ دا دیوال دې ته مو دا رنګ لږ زیلبخان په دې وجه کو چې سپین رنګ پکې چې کوم دی نو هغه لکه سپین زر خیرنیږي نو دې ته مو دا رنګ داسې زیلبخان ونې کړو دا به د خیر سره د استاد هغه ساره پورې چې ورسئ دا تیار کړ نو بیا کټې مو دی به خپل څلورو بجو پورې کار کوي څلورو بجو پورې به دی کار کوي نو که بیا ورسره د خیر سره ټیم وي نو ما ورته وایم دا بل دیوال هم چې کوم دی د مو یادې لارې چې کوم دا دیوال دی دا زوړه په دې بیا شروع کړو نو تر هغه ساره پورې چې کوم دی دا به پکې ووهي لکه دا به مغاشي دي خیر سره تاسو وینئ بیزر خان ګوډ مورنینګ کوي او ډېر ډېر دوا سلام بیزر خان ته سمندر ته دی نو انشاءالله دغه چې دا کوم نوی دیوال دی هغه ساره پورې ورسئ دی بیا به د خیر سره ما ورته وایم دې ځای نه تر هغه ساره پورې کوم چې دا زوړ دیوال دی دا هم پکې رنګ کړل او ټول به هغه سار نه تر جنازې پورې ټوله صفایي وشي او دیوال به ټول یو شان شي نو کار لګیا دی د خیر سره ایمی خان پکې دی تبز حسین سید رحمان ما جوین شو سید رحمان ما ته ډېر ډېر دوا سلام او سید رحمان ما ته یو وشي د خیر سره وی ګوره د کیمرې په سترګه چې کومو ملګرو کومو زموږ خپلو رشته دارانو موږ سره د کار کې چې کوم د عیسی اخیستي نو هغې هغه زنده ثبوت یو بل دا دی چې د خیر سره کرنډۍ کور تقریبا ختم شو د پوړۍ لږې پاتې دي او د فرش پاتې دی پاسه او نن پکې دغه د رنګ کور شروع شو د چونې نو دا ټول دیوالونه به د خیر سره چونه کېږي او بیا به تاسو ته مویه شوي چې کله دا کار کمپلیټ شي تاسو بیا خپله وګورئ چې مخکې څنګه وو اوس د خیر سره څنګه دی نن نه پکې د خیر سره رنګ کور شروع شو د چونې او یوه نوې خبره پکې مو دا اضافه وکړه چې تاسو به دا بیرر غونې کې وینئ دا پایپونه دا مو دې دپاره ولګوو چې په دغه زړو پوړیو باندې به مخکې چې کوم دی نو دا خره به کوزیدو لوړو چا به پکې خښتې وړي چا به هغه وړلې نو لنډه لیاره یې دغه موندلې وه نو په دغې به تلو نو مویه یې خرو دې واجې او زیات تر نن په کلي کې نن سبا په کلي کې موټر سایکل والر زیات دي نو غر برې راخیستې وي نو دا پیپونه پکې مویه فکس ولګولو چې دې پله مطلب دا ده چې نه د خره والا په دې پوړیو کوزیدای شي لوړو خښتې یا نور څه سامانونه چې پکې وړي چې دا پوړیو سټیپونه راته نه خرابوي نو دا بیرر مویه په دې وجه ولګوي حالانکې دا دې کې مویه د بنیدام د خپل بوډۍ مطابق چې کوم دی ګیپ پکې پریښلی دی چې جنوزي ټیم کې چې کوم دی نو په دې کې بنیدام وتی راوتی شي دی زه پکې راوړي دم ته پکې راشه تري اوس ګوره چې دا لږ پکې راوړي دي خیر سره نو مویه د بنیدام د بوډۍ امره ګیپ پکې پریښو چې صرف بنیدام پکې راوړیدای شي او لوډ خار وغیره یا موټر یا چې کوم دی موټر سایکل وغیره هغه پکې دې کې کراس نه شي کوي ویلې چې بیا لنډ موټر سایکل والا خو په پوړیو نه شي کوزیده خو دی خرونو والا لنډ بیا په دې باندې ما لوړي وروړي نو بیا دا سټیپونه لګه سټیپونه دا یا تازه نه دي دې کې نه مسله شي نو پرویز هم رولو او پرویز چې کوم پرویز څنګه چاله یا کنه بټر خستان او چونی مونې سنورم صحیح شوران سره نه یا خو در نن شروع شو دی خیر دا چې کله مکمل لکه کی کنه ټول ټول دی خیر اترا کمو سره به کې فند کې بچت رول نه خیر سره دا چې کوم دیوال باندې استاد لګیا دی دا زور دیوال
بیا دی اڑی طرف ته چې کوم دی پکې چونه کو دی خیرت را او نو بس دغه دی اینه صرف اوس مویا د کرنډې کور دا لږ چې پوس دا په کوم ځای کې ویلاړ دی دا فرش دا په دې پوتې دی دا به لکه پخو سره چې کوم دی دا لاندې دا کار دا فرش دا فرش به دی خیرت را پخو دې اوبه به ټول هغه یول لیول ته به برابره وو چې بس اوبه دلته وداري نه دې ته شینګل دغه دی پروت دی او بس استاد چې نن د پوړی او کور فاینل کړي پوړی ډېرې خوستا پلنې رولې به کې ولګه پلسترې مو شوې اخري به زه استاد پکې لګیا دی د خیر اسه یک ما په دا سنډو پشا ما کېده که نه ګوره و دریو ځایونو کې دی ګوره زخمي کړي دي بیا در ما پرچا کټ کوم وګوره بیا دې خټک سیب ته دې بیا شی یم وګوره دینې دا پوړې جوړې شوې دا پلسترې مو شوې او یک ما ورته دغه دی اوبه ویرګي دی خیر اسره او ایمو یا لکه لاندې به دینې دې ته م چې کوم دی دا چې کوم دا پاس هغه دی دې ته م د اوبو شو پلستار وشو دې ته به م کوي دی خیر اسره دا پاس تاسو وینې دا ببار ببار دې ته به م دغسې صفو سوتره پلستار ویر کړي چې لاس خوږېږي نه الو جی ویلې لکه څوک دوه منټه پاس درنګ دروام ځه ښه نو دا اینې مویا به د پوړیو د اخري شټیپونه دي شریف ګل استاذ پکې لګیا دی د خیر اسره دا پلستار وشو نو بس دا به وریز دوې د خیر اسره مویا ورته دا لرګي کېدو چې په دې باندې هم دورک نه وي دا لاره به بلوک کوو چې په تازه کې په باندې څوک ونهخیږي او خراب یې نه کړي نو بس الحمدلله کار تقریبا 90% کار تقریبا مو یو ختم شو او دا 10% چې کوم دا پوس دا فرش پوتې دا د ابو کیجی دی خیر سره او شریف ګل استاد لګیا نن نه خټک سی بس ټوټی شو او دا پلاستر دی چې څومره دی پلاستر کار دی تقریبا ټول پکې مو یو ختم کوم او تاسو وینئ دغه کسې په سایډ کوزي یا چې دا غوړې نه متئ هو که نه بیا بیا خوري جوړېږي بس انشاءالله را روانې دواره پورې به دی خیر سره تاسو دا ځای به کمپلیټ وینئ کوشش یې مویه دا دی کدي کې څه نور څه ماته ګوډه خبره نه وي 100% یې موږ کوشش دا دی چې تر اتوار ریزه پورې چې دې کې دا څومره کارونه دا فرش به م کېږي دی خیر سره او دو فرش به م کېږي بیا به د خیر سره مویا د کرنډې کور تقریبا خادم شي اوس پکې رنګ کور لګیا دی او د خیر سره چې دا رنګ روغن وشي نو دا ځای به هله بیا ځوان شي نو بس دغه ویډیو پکې مویه وکړه تاسو اپډیټ شوې د خیر سره اکرام ګل نعمت حسین از واچنګ جمال شاه او فرمان پی پټان لیاقت رحمان طاهر محمود سمندر دا او شاه نواز مک شاه اکبر حسین او ننه خان ایمی خان رحمان خټک او خټک سشو سمندر دی خټک نن نه چوټی شوی دی باس واغې دویرې دی کور او کلوړ طارق خان سلام کوي عبدالباسط ملنګ پی کے نظر او سید رحمان او امجد ستار بیزر خان ارشاد الدین محمد حسین شہزاد افریدی ایس اے خان عامر پٹھان چراٹ پختون احمد گری جوائنٹ دی پی پٹھان خٹک خان آصف سیم عالم اجنبی خان اسرار محمد ٹولو تھے مجھے طرف نہ ڈیر ڈیر دعو سلام ارشاد الدین انس خان انس حسن غفور رک پٹھان فضل خان ننے خان ٹولو تو سلام نا ان شاء الله بیا به بل نوی کلیپ سره بیا زیریږو د کور اپډیټ به در کوو او بس لیټس اپډیټ دا دی چې د چونې کور د رنګ کور شروع شو او سه بیا نه دغه دی تقریبا نیم دیوال یې وولو د استاد او دی به د خیر سره خپل څلورو بجو پورې کار کوي نو ان شاء الله خپل ټیمه پورې به دا دیوال امید لرم چې فاینل وکړي او
انور خټک سلام کوي وعلیکم السلام ګره کنه پورت تیو کو خانه پورت تیو کو پټا پلا دی پلا شوی زه خیر ده مړه سی یو سون اگین انشاءالله که ژوند وي یوسف علی شاه که جوین شو تجمل ده خانجی خان جیدو خان انور خټک مامون رشید جی صاحب کرنیل ده جوین ده ټولو ته سلامونه سویل اختر کرنیل ده سلام کوي او بس دا لیټس اپډیټ دا ده چې کوم ملګری اوس جوین ده دا چونې کور نن دې ځنه شروع شو دی خیر سره په دې دیوال باندې او تر هغه سهاره پورې به د خیر سره نیمې دیوالې نیمې پورې دیوال ووهلو چونه وشوه مخکې بسی دی خیر سره هغه سهار ته نو خپل چې څه ټیم څلورو بجو پورې استاذ کار کوي نو ما ورته وایم هغې نه بعد چې کوم دی نو بیا دا دیپله زوړ دیوال چې کوم دی نو دې باندې هم شروع کړه چې دا ټول هغه سهار نه چې کوم دی تاسو وینې هغه سهار نه چې کوم دی تر جنازې هغه دیواله پورې چې دا ټول دیوال یو شان شي نو خانجی تجمل ایز گریٹ جاب نو بس نور سنشتا امید اعظم یوسف علی شاہ کا سلام بھی وعلیکم السلام مجھے طرف نہ ٹھولو تو سلام اسب خان بس اور مجھے نگرانے کے خیر اثر جوری دے ایما والد صاحب صابر خان یو کے ماڈل اسکول کوٹلی کا نام اور ذپ اخبل شبیر خان پدی کی چکم دے مجھے دو کار دے دے اخبری نگرانے کے جوری دے تیمور یوسف زی جوائن شو اور انشاءاللہ دو بو فائنل کی جی دیر زر ایمائی طرف میں ٹھولو ملگرو تا دیر دیر دو سلمنا اجازات غورو بندوی کبسر بازی اللہ حافظ